السلام علیکم د چراغ ادبي او هنري خبرونه مینوالو خوشاله یو چې زل بیا لتا سره مینووالو د چراغ په دې ادبي او هنري خبرونه کې را سره لیکوالو ځوان شاعر نبي الله ننګ ملما دې لن سرابا د دو پښېرو شایري خبري کو خو ل تاسو مو هيله ده چې د خبراوني ترپايه مو ملتيالکې لن صاحب پهل کې تاسو ته خره غلا سو يم ستړم شي خوشاله شو چې زمک بلنه دی مونږ له ډېره مننه اوسمان صاحب باول سر کې خو تاسو ته د ملي رادیو ټلویزیون ټولو لې دن کو او ردن کو ته سلامونه نه کې پیرزويني هيله ده چې خبرې لن صاحب د خبراوني د معمول پاساس کو څنګه د خوخه د پهل کې د مینوالو رادیو شریکه شیر بووایږي اول به یو دوبه ته ډیرم خوشی مې راوونه بیا ورپسې غزل چې راټول د تخیل شیندلی تورې وي اها راټول د تخیل شیندلی تورې وي راټول د تخیل شیندلی تورې وي چې زېم مسپوګمې ویران ستوري وي څومره ښه دی لیدای تر څوب د ساقي پته مناستې ما تر څوب د ساقي پته مناستې ما تر څو بد ساقی پته مناسته مداور د مې کدی ب ترڅو پوري وی پوري وی د خلک لړې لیدې ډېره مننه او غزل ترازم چې هر زخم ویني ویني ساند ساند څنګه هر زخم ویني ویني ساند ساند چې څک اني بنوري په ماکان دی د خلک لړې لیدې ډېره لیدې ننګ صاحب د ازل په لګې څن و هر نا کړ د ازل په لګي څن و هرنا کله خوب نه راځي د تور او تیرو لاندې څنګه د زل په لګي څن و هرنا کا د زل په لګي څن و هرنا کله خوب نه راځي د تور او تیرو لاندې بالکل <تصفح> دی لیدې کزه د هوس لمبو کی وسوم اها څنګه کزه د هوس لمبو کی وسوم خو پرې مې زندګي لکړې مران دی د ښه لیدې لیدې څنګه د بیا لیدلو هلیب مې مېمړې شي څنګه د بیا له دلو هلیب مې مېمړې شي کته قدم لاړ نه روان دی بالکل د بیا لیدلو هلی به ممړی شي کڅو قدمه لاړې نو روړان د لمنه د خزان پټوله دوه اها څنګه لمنه د خزان پټوله دوه د سپړلې دراتک زیره مې دربان دی ننګا لوجودیت د شرمېږي ننګا موجودیت پورې دی خان دی ننګا اها لم موجودیت ننګا لوجودیت د شرمېږي ننګا موجودیت پورې دی خان دی منوالو ننګ صاحب یوازې نه چې شاعر دی بل د یو ډیر خت دکلمم کوي مخکې منوال خو ننګ صاحب په ل د شاعرۍ څنګه تاسو ډیر خت دکلمم کوي او په دکلمه کې ډیر منوال لري په لمو دکلمه وا کنا شیر مولې کله شی روسته دکلمې تر اغلی عثمان صاحب لشه رو ادب سره مې لډېره په خو مې درلوده او کلکلبه می راډیو غانو ته زنګ وها د بیخم خبرونو ته به می زنګ وها ولته به نورو شاعرانو ډیک شیرونو ډیک کلمکول نو اماغه مینا و چې زبېم دې ته حڅوله ما ما په فکر وکړو چې نور شیر شیل کلر تم یو حڅو ک شایته یمول کی اماغه و چې حڅه می وکړلو بریا لې شو مپ کې دا چنن شیر لیکما نو د کلمه کې د کلمه د خدای و ورکړه ده ا یو هغه کې بمونکتو چې ځتصنګ هغه ګلرمه په غېبه اوریدونکو قزاوت کوي نن سڀ یو مسله ده تر ډیره دا یو تجربه ما ته شوی ده چې ډېری روخپرون کې دغه سکه درادیو برخه تا یاد کړ ډېره داسې درادیو منوال بو چې هغه به شاعرانو خو ډېر خاص د کلمه وای کوي د دې د سیاست د کلمې په ډیر منواله پدې موږ یعنی خلک به فکر کاوه چې د دې یو خوش شاعر دی خو تر دې را ډیر شاعران شته چې هغه په دې کلمه کې اسي مینا نلري یا مینوال نلري الیته <سؤال> سي عثمان صاحب کا هر کار ته چې ته د ځلنه کارو کی هغه خپل هدف <سؤال> ترسهږي <سؤال> ډیره شاعران شته چې هغه هم دیر خوش شعر لیکي خو دا شعر ویلو انداز یو څو به خواندا یا پکورتو وایو نه شیر اسلان د خواند نه یی خوغه د شیر ویلو انداز تقریبا <متنق> جوړ نه نو او چې د زلن کار کې د زتي کلا کلا شخصله شیر ولي کمیاد نورو شاعرانو کوم شیر می خوښ شینو <متنق> هغه بیا ځان سره د کلمکو مزان <متنق> تورته بلته یو یو طرز ورته جوړومه بعد له هغه نه ذبیحات کومه چاغه شیر زو شیر ته په خپل طرز جوړه ار غ خپل غد دکلومېټرز ورته جوړوم چې زې څرقم باید وایم په اسلوې ویم تیز ویم څرقم وکم اما غسه یو تر ځانته دکلومېټه جوړوم او بعد لاغي ز بیا شیر ویم ترېره چا شیری وای خپل شیری وای ډېر کنه د ملګرو دوستانو شیریم وای کله کله ملګری دوستانو ترته شیر د کیچته ورته دکلومېټه ا د نو نور ملګرو دا هم وایو خپل شیرونه هم وایو خو کله کله کومه کومه غونډه کی وی ولته اکثر باغه وایندوي زما په غاړه باندې نو بیا زه پم د خاطر هڅه کوم چې د نورو شاعرانو شيرونو هم راټول کوم واغه هم را سره واغه هم بیا د کوم کوم منوال په کوم برخه کې ورځیتی خپل شاعری جوړ توړند کې خپل شاعری منوال لښته ده کنه د نورو شاعرانو ملګرو دوستانو شيرونو هم چوي منوال شتا دوهالو کې ست ده چې د شير مزل د څومره وخت کې یعنی څومره کېږي خپل شير تحصیل کوي تقریبا عثماني صاحب کېږي په دغه ډرې کاله زیاتو کم دغهمره وخت په کېږي چې ما هغه خپل شعر شروع کړل د خپل شعر لیکم او لا تر دې دمه امید ما ور کړې ده خلقه د شعر په کوم پورن کې ډېر زیات کار کوي غزل لیکي نور فورموله کې کار کوي نظمونه لیکي سلوريزي لیکي چې په دغه خبر خمینوالت ما فعلا عثماني صاحب تر دې وسه پوری یو څو نظم لیکلي چې دغه ته پښمار دي <تصفح> او ډېر مې پا غزل خوخيږي او غزل بیا ډېر لیکم په لړ په غزل کړه د شعرې خا دلته یو پختن را پیدا کیږي تدیره چې موږ له شاعرانو پختنه کوو تدیره زور سره مخ شوما پ پختو ژوند چې کوم ځوان شاعران راغلی او غو غ شعر لیکي هغه په ل غزل کوي ک غزل ته ګورو د غزل هغه تسلسل د غزل لغلی کل جوړښت اسخه کی او مدارنګ زکه کا کافیا ردي ال... کافیا ردي وزن لري یو رقم صح نبريخي خو کبي عدالت د ځوانانو پښتنه کې غوي چې په لومړي ملي غزل کړه ای لته چې دا اسان دی خوندور دی خوانور کې څه مثلا غزل عثماني صاحب دوا ای لته لري یو اسان هم دی بلې هر بیت بلا موضوع بلا خیال او فکر دی نو کومک نظم لیکو مجبور او مکلف یو چې لفاعل تر پای په ما غوي موضوع کې تم شو خو غزل بیا دا سین دی او بیا غزل کې لمړی بیت یو موضوع ده یو خیال او فکر دی دوی م بیا بل ده درې م بلنه په همداغی خاطر باندې ځما په فکر ځوان شاعران ډیره حدکه وی چې غزل ولیکي څنګه د خو خدای دې منوال سره خبرونه په دې برخه کې غزل شریکو لکه کو숩 چې په اسمان کې څنګهل مروونی وو ها څنګه لکه کو숩 چې په اسمان کې څنګهل مروونی وو مال د درد څړې کو همداغی سي زګرونی وو سمره کولای دی خدای څنګه لکه لکه کو څوب چې په اسمان کې څنګه لمرونی او مال د درد څلیک و هم دغه سي زیګرونی او استاد یادونو خمار داسه زنګوله مچي څنګه استاد یادونو استاد یادونو خمار داسه زنګوله مچي خبر بنوم چې دیوال کبه مې ورونی و خدای دی خدای دی استاد د یادونو خمار داسه زنګوله مچي خبر بنوم چې دیوال کبه مې ورونی و خدای دی زما د مینی د یثار حد ب چرګن شي درته د ښکوال <سؤال> لایم زما د مینی د یثار حد ب چرګن شي درته ک چرته ما درته په لاس کې خپل سر ونیو د ښکوال لیدې <متحدث> د ټلیدې نو د داسې مینی د الزام په بدل مرمه مګر د داسي مینی د الزام په بدل مرمه مګر نه ملاس پرې خود نه ملاس تخپل دلبر ونیو د ښکوال لای دې د ډیر لیدې او کلو نه پس دا د ښه داسې مخه مخکلو سره اها کلو نه پس پاسدار خدای تاسو مخامخ کړو سره چې د ورځې په هر ورځ یې مې اخترونی وایې ډیر ښه لید ښه لید د ښار د ټولو خلکو لاګانو باوجود لا نه اها د ښار د ټولو اها د ښار د ټولو خلکو لاګانو باوجود لا نه ننګ مرور شو بیا یې کله کور وغورونی ډیر ښه لید ښه لید ننګ سیمه د سراغ ادبي او هنري خبرونه دا من اول ننګ صرف ډیره خیسته شاعری کوي او ټول کالج د شیرونه زاورما به له درد د ډکه شاعری کوي د پختنه به کومه په شیرو کې ډیر زیات درد احساسه دی ډیر تکلیفونه الیته سره ننګ په فکر کومه چې د رحمان بابا به د چي دا دستور دی چې له درد زګيرويږي نو اگر درد چې کلوي او غدړونی احساسات هغه انسان درونی احساسات سره راغون کلو په د شعر په ژبه باندې مینه والو توڑاند کې وې ټولنه توڑاند کې نو د ټولنه کې ستونزې ډېري دي په ژوند کې تقریبا غ شاعري کې فکر تاسو کوي د خوشحال خټک نتر دننه نه پوری خوشحال خټک یو څه شو خ شاعري هم لري بالکل خو ال طبيع درد په شاعري کې ډېر احساسات دي دغه سيد رحمان بابا دغه سيد نور او نور نو زما پېپې کر چې څوک شاعر شوه دا یو درد دی چې دای شاعر کړي نه د په درون کې یو شاعر زیږولای دی یو خیالو تخليقي پکې زیږولای دی نو ما درد دی چې بیا سره په لفظونو کې سړی راو ټول کې او ټولنه ته وړل لنګ سبی اواز درد دی چې شاعر ته څور کې چې هغه پښیر ولیک کنا خوشالي مشته ده طبیعت نورم داسې چشته چې شاعر پاګه باندې شاعر وکړي اول ته اواز وبخ چې یو بل جزء مر کومه تر دې د پښېری کې دردونه رنګاړي چې خوشالي ترې مشیر لیکلې خوشالي مشته ده طبياته مشته ده چې خپل مخبل مینه والا ته ورانګي درد بپکی او څه زیات وی او نورا شاعریم هم کړي دا خپل خې خبرې پکی همشته ده ژوند بلا بیل اڑخونه لري دا سينه ده چې سړی دی وازي په درد باندې تمشي په درد یو څولې کې خوشالي همشته ده ډېر په دې ټولنه کې په دې ژوند کې نورا ډېرې خبرې شته چې باید سړی ته هم کارونه کې کارو کې ا فکر کوي شیر ټول نه تا تصور کولای شي عثمان صاحب دغه پښتنه د یو رقم پښتنه د ډیرې خلک لشاعر د یو اقتصادي فوټه مل لري ډیرې خلک لشاعر د یو انجنیر ته مل لري خوشاير انجینر نه ده دا ټولنې په ځهنيت سازې کې کار کول شي ما اغه څه چې د ټولنې تما ده اغه څنګه شي کوله استاد اجمال خل <سؤال> په د پاکستان کې وای ک مونږ په 50% په فزیکي دنیا کې ژوند کوو مونږ بیا 50% په خیالي دنیا کې هم ژوند کوو او شیر یو ذوقی پدیده ده نو کومه کله په خیالي دنیا کې ژوند کوو د هاغې لپاره مونږه شعر لیکو مونږه نور شعر داسې څنې شراکه ولې چې ز مونږه ژوند په یو سم لوري روان کی لستونزو مشکلاتو نه دمرو باسي د ټولنښت ستونزې شاعر نشي کولای چې وړاندې کی خلکو ته تصویر کی داغه هغه فشیده دا یو د شاعريو دند نه د وظیفه نه ده <متحدث> عثماني سبه مونږه د نصيحت لفاره ډيري لوی مرجې لرو چې قران او حديث بالکل بشک نو کیا څوک په قران او حديث نه اسلاقي فکر نو کوم چې هغه د شعر اسلاقي شعر زوق په ديده د رزې چې د زوق لفاره وي لکه د زوق پیاخ په ادبی زوق په او پالو خړو بیګړو کنو رته کومه ته ملرونو دغه ته بز مونږه ناسميوي دلته کوم د شعر خبره کوه تبن د هنر خبره ورسره کیږي د راشده خبره ورسره کیږي یعنی هنر چې په ټوله نه کې نه تاسو فکر ونه هغه ټوله څنګه دا زه کوي هنر دې چې ټول <سؤال> نه پرمختګ لور ته بی د یو د هنر یو برخنه د ادب یو برخنه چې یو شاعر پرمخوړي تر سره کوي د هنر ل <سؤال> afar bait کارو شمنګه دا سينه وایي چې شعر کې د هنریت نه وي ا شیر کې دې bait د هنریت به خو شعر ګو وګوره اګه په خوانې یو خلکو باپ یا په خوانې یو شیر په هانو به غزل ته د غزل تعریف داسې کوچی غزل د خپل محبوبي سره خبرو کولو ته نوکه چې کله ته د خپل پهلور ته موږ کوم نو تعریف هم نه لرو بالکل د په یو خلک باندې تعریف اګه هر سړی او استاد هر شیر په ورته خپل زاویو خپل دیدګانه کتل دی واغسیو تعریف ورته پیدا کړه دی ورته پهولنې ته وړاندې کړه دی نوکه کلمنګه د دغه څې مثال چې د خولي جنۍ سره خبرو کول ته وایي پاږی کې بیا نوري خبرې نه ځایږي خو ځما په نظر باندې تقریبا 300 د غزل تعریفم سره لګډوټ شوې ده ځکه چې هر موضوع هر وخت به لا به لا موضوع شوې ده د جنگ خبرې په کې هم کیږي د بې وسې خبرې پکې هم کیږي نو زهم ک شعر په هانسره دا سی وکړي چې دا د شعر تاریخ باندې کې نو شعر په 90 تاریخ پیدا کړی نو ډېر بخښوش تاسو باندې به نشیر نو څنګه تاریخ ولې شو تی څنګ تاریخ پورته پیدا کې به خبر پر وسره جوړه کووم چې بیا شعر الهام دې کنه شعر زماله فر شعر په الهام او پای ریاضت زلې باندې کار کول زنه شاعران دي چې هغه بیا مطلق له الهام ومن کړی بالکل زنه بیا دي هغه لريازته من کړی خو زه د خپل تجربه لمخې تاسو ته وغه کوم نظماله فار د شعر پهل الهام او پای ریاضت تک سړی ډیر هم الهام چې زکه خپل شعر لیکم شاید او لمړی بیا یاد ویم بیا تر سره الهام یو خوست بیا ریاضت ده بیا مطالعه غواړي فراخه مطالعه غواړي بیا غږ د فکرې قوت د دې روس تابعونه بیاستاغه فکرې قوت سرګندوي چې نو زما ف نظر باندې د زماله لپاره شعر پہل الهام او پای ریاضت خا زما یو مرګری به خبره کوله چې شعر به ولیک کنه ماغه ته من چې کله ول شعر مونته وای نوغه به ول چې تروسه مرتقال ندي ول دغه ست خبره ارختيام ده نوغه په دې فکر وغه به ول چې پہلي الهام دې دوه باید تدریبه ته ول روس ته چې پاغه بنکار کوي هغه به ریاضت ته تا د جنگ خبر ورکړه سپاسه کوم ورکنه د په خوا بخلکو په شیرو شاعری کې تور زغره ډال داشینه جنگ ته بډیره شاعری کوله خصوص یو رقم د خبر خبر بدلې شوې ده طبیعت تاسو څنګه یاست دځاچاره څنګه راځه ز په خپل شعر کې یو سیاسي خبرینه کوم عثماني صاحب بل به پکه د جنگ او ته تر دې ډیر تاوجو نه دا کړو نو بر پخپل شیر کې زی اور کوم په دې خاطر باندې مونږه لجنګونو ډیر ستړي ډیر جنګونو ملي د لچراځه د ژوند لپاره نور کارو راځي مونږه په خپل شیر کې خلق نور دي ته ونه هڅو چې هغه د ټوپک راو اخلي او یو انسان دی وښیني په خپل شیر کې به د راځي مونږه نور غتیری هغه هغه سولې دی لیکونه نور لري کو چې یو شاهرن آباد یو جنګ پو یو د یاد پوزیو دا دا څه تمه کېدله دا بسمویچ اروپا دغه کې برول لري لکه مثال مونږ یو د مثال په توګه کوو د میوان د ملالۍ ټपक په میوان کې شهید نشوي خدای غولالۍ بیا ننګۍ له دې ساتنه أما غدیوی ټپه برکت او چ افغانانو جنگ و غټو مینوالو سیراغ ادبي او هنري خبرونه د نبي الله ننګ را سره مل مده د ننګ سمنا د خبرونه په دې برخه کې یو بلشیره و ورو مېرباني مسنوي بدرته ویا چې دغه جنگ او ژوند mm -hmm. باندې پهاس سره کو نو زبهم په دغه سمي مسنوي لیکله چې دغه ژوند اړخونو ته مې په کې اشاره کړيده mm -hmm. چې چه... آه... لمره منفي او د ژوند مثبت او منفي اړخونو ته په کې اشاره شويده لمره به منفي وي بیا به مثبت وي مهرباني او آه... انوان یې ژوند دي ده... ژوند mm -hmm. حسي جنون دی لې ونتوب به بي... mm -hmm. ژوند احساس جنون د لیوانټوب دی ژون احساس جنون د لیوانټوب دی ژون د ارمنونو غېخ کې خوب دی ژون د استراب دی او ژون وهم دی ژوند استراب دی او ژون وهم د ژوند نوې منی نوې ځخم دی ژون خو یو ساعت یو غړې د ژون خو د غریب کاله شړې دی ژون خو یو ساعت یو غړې د ژون خو د غریب کاله شړې دی ژون خو د قتلونو ننداره د ژوند د دار پسر د حق ناره دی ژوند پوینو سر په غم لتاړل ژوند لوی غړنګ په سر ولاړل ژوند پوینو سر په غم لتاړل ژوند لوی غړنګ په سر ولاړل ژوند وير د ژوند ځان باندې ماتم د ژوند خوتورګمې د ژوند تورتم دی ژوند د شګو بار د شګو پند ژوند څه د ناولوبو ډنګ دی ژوند د بلتانه بدبخت غګ دی ژوند خود جانان لږېګه تګ دی ژوند د هو وسونو سرکشی د ژوند څومره څرګنده یا شې د ژوند وزیرستان د ژوند کابل د ژوند د پختون کور د اور پربل دی ژوند خو کاربالا د ژوند یزيد دی ژوند خو کاربالا د ژوند یزيد ژوند په تیره توره شهید ژوند خو لوی داستان لوې قصه د ژوند خو د قیامت د ژوند حصہ ده ژوند خو دومره خوګل کوي سال ژوند خودوم را خوګل کوي سال دي ژوند د محبوبې د زنې خال الله ژوند نرګسي وجود وګمه د ژوند زلب او صورت د د ژوند خو سازونه او سندري د ژوند د محبوبې سره خبرې د ژوند ک سخت سم دي او کوک د ژوند یار د خلی په رقم خوګ دی یا ژوند کڅخ د سم د او کوکو د ژوند یار د خلی په رقم خوګ د ژوند سرور د ژوند رنگین ماخام د ژوند څه د ساقي د لاسو جام دی دی کولای دي ژوند خوګام ګام دی او پل پل دی ژوند د مستقبل پر لور مزل دی ژوند خو د شیطان لاین رټل دی ژوند په بندګۍ سر ټټول دی ژوند د خدای ډالې دی ژوند دی نام دی ژوند د خو دې ډالې د ژوند د نام د ژوند خو په یو توري تمام د ژوند ساز د ژوند سرود د ژوند دهنګ دي ژوند سره اثر د نن پران کې رنگ دي ډیر نه ډیر کولای ولا خوند وکم ریښتیا هم ژوند کې تکلیفونه مشکلات شته د خپل شیر راضي نن صاحب نو عثماني صاحب خپل شیر نه و راضي بیا مې لیکه نو هغه شیر چې ما قانوني نه کی اسکل ټولنه نشي قانې کوي شیر اول هغه زه به ځان قانیکم ځکه قدرتوي مل نور او نمخ چې زه خپل یو حرکتون کې پخپل شیر باندې چې نور څوک ماته دې ګلټیا ګوت نیسي زه خپل داغه د اصلاح لپاره کار کوم ځکه چې کله شیر ولیکم دا درې څلور ورځې پنځو ورځې هڅه کوم په هغه کې کمانکم سپاتې شوی وي کمنې ګلټیا وي په داغه د اصلاح لپاره ځکه کار کوم خپل په حرکتن کوم بعد له هغه نه زغواړم چې خپل شیر دی یا ټولنی چاته وړان دکم اني اول بای شیخ په ل وختل شي ولوستل شي اسلام په کې وشي بیا خلکو توړان دي شي خه دلته تاده حرکتنه خبره وټله داسه څه شته چې تاسو په کې برخه اخلي او تاسو خپل شیرونه حرکتنه توړان دي کوي یا د نور ملګرو داسه بندارونه بهیرونه شته تاسو په کې برخه اخلي په لون د هيواد د بي بهير فال غړایمه عملت فعالیت کوو هر جمعه وني زه غونډه لرم وک د ريزوان شایران راضی هلته <هزان> موږ په ادبی با موضوعاتو باندې بحثونه هم کوو او خپل شیری ادبی ذوق هم په مشاعره هم ورسره لرو نو همال ته د چ مونږه اشتراک نورو تمشیرو نوایو ل نور نام خپل نور نام شیرو نوو د شعر ترڅنګ نور کراکټنا لیکچرو نوور ادبی هنری برخه وران دی کوشش ته وران دی تقریبا په میاش کې یو زل حتمن کراکټن لرو پو د به موضوعاتو باندې د شیر په هندسي جوړښت باندې استادان لیکچري ور کوي او تر ټولو مهمه خبره دا چې ژوندۍ پکې په ژوندینه ستایو څومره خا لري ختیا دغه فرهنګ وس به خره ژونده شوی او د تبت کاروشي خه د شیر د قوی قول لپاره ای څکول پکاري ته مخه د مطالعه خبره وکړه بهیرون د یاد تل یعنی مطالعه کول د شیر په قوی قول کې رنګ ضروري ولاشي اصل اصل مطالعه نه وی ا پېکر نو کوم چې شعر دی اغه سي خواندو کیفیت ولري لکه څومره چې اغه چالي کوله دي چې مطالعه لري مطالعه د شعر کول لافره ډیره مهمه ده بلکې د شعر په هندسی جوړښت باندې په نورو جوړښتونو باندې ته پېڼه شي چې نه شي کولای چې خښیر ولې او د هغې په د هغې په په هېدو په لफार مطالعه ډیره ضرورت ده چې باید مطالعه وشي په خوان بهرونه کېدل وسم بهرونه کېږي په خوان تبن فرقې شاعري یعنی 100 په شاعري کې د بهیر وړاندې چې تاسو پکې برخه اخیستل ل ملګرو شاعرانو سره مناسته ولاړا کوله اوس څومره تا چیر راغله تغییر پکې راغله شتا پکې عثماني سبب په هغه وخت کې چې ما بهیرونو کې برخه اخیستل ما شعر لیکل د شیر په ناموميه او کلی کل زور د ان شیر خپلانوي ما نو چې زور د شیر ونویم فکر نو کوم چې نور خلک د هم ورته شیر وایي خو چې بیا ما کله بهیرونو کې برخه اخیستنه فیلکله له <مثال> هغه ورست هغه د انګريزانو په استلابه نټ سټپ بای سټپ مخ تر وانو یو د هغه ورست زې د غلمړی وختونو شاعري خپلن غورماته سیمبل رقم خاريزان <مثال> راټ پچ دغه شاعري مخکنه هغه شاعري چې ما په کوم ادبی بانډارونو بهیرونو کې برخه نه اخستلم او له هغه ورست چې ما کلنده بهیرونو ته تک پیل کړی دي نو خپل شعر کې ډیر تغیرات لیدلې دي دېر مثبت تغیرات یعنی پرمختګ پکې شو دی څنګه زه بخاله چې همدا غسیپ چې تاسو تورته شیر وای بخاله ورته شیر نه وای لوسو تشیر وای چې شیر دی منوالو سره شریکه شیر بو وای او اسمنه سي د محبت یي چې پزړکه سرور پاتې نه ده د محبت یي چې په زلکه سرور پاتې نه ده په دنیاګۍ کې بل دا حسر انزور پاتې نه ده هغه خلاړه نورزاتې د زړوقتل د ظلم حد به خو پزله نه سر پاتې نه ده عمر خدای خو ځربې وای هغه چلاړه هغه خلاړه نورزاتې د زړوقتل د ظلم حد به خو پزله نه سر پاتې نه ده عمر خدای دې رلې ده د کرک خار نه دومره لری زای تر اغلم چی د کرکی خارنه دومره لری زایته راغلم چې د کرکی خارنه دومره لری زایته راغلم چې نور مې د سر د ماتولو تر برپات نه دی اوه ډیر لیدې د ښه تصویر زتي د خپلې به کسې تصویر ته وګورم اها او څنګه زتي د خپلې به وسې تصویر ته وګورم زتي د خپلې به کسې تصویر ته وګورم وایم زمما غون دی بل هیڅوک مجبور پات نه دی ګل را ډیر لیدې څه عجيبه ده چې د غرور په مړی تیغ راکاږي اها څنګه څه عجيبه ده چې د غرور په مړی تیغ راکاږي انسان عجزه د خوې حد غرور پات نهږي ډېخ کوله ننګ صاحب حالات واړه ول ډیر خلک د ایمان په زوال څنګه حالات واړه ول ول ډیر خلک د ایمان په زوال ځکه ننګ په سهره کې وس نور پات نهلی ډېخ کوله ډیر ونو ننګ صاحب لته ډېره زیا ته مننه نه هلم دا چې ډېری خبري سره وکم چې د خبرونې وخت کم دی او ان شاء الله وختو بیا به نور خبرونه وکړم بلندر کو پوسټه پشیرو شریو خبرې ډیر زیاته مننه لتا سي مننه کوو در د سیراغ ادبي او هنري خبرونه زما د خبرونو هندل ته پات رسیدي تربلی د الله فرمان